کی واس خوری کنه بخوری یاره جانگیره هر سمسره واس کیږي پکی جړی دی هلو ایوریوان السلام علیکم تاسو ملګری عمران جان ما او دا یو نیو ویډیو سره ډیر ټیم بعد ویډیو اپلوډ کوم ا د دې منس کې چې دې ما ډیر زیات ویډیو غا نه جوړ کې خو بس واپس می ډیلیټ کړ خو اړ نه نه کې دا چې ډیټ کړی مې نو نن یو ویډیو جوړوم او چې څنګه تاسو ته پتا چې روزې د خیر سره په ختمېدو باندې دی یو دوا ملمانه نو زموږ خپل را روان دی او د روجماتي وړو ته ومنته پروګرام کړی دی نو د دې نن ورځې د روجماتي دا پروګرام به تاسو سره هم شریکو او تاسو به موږ سره ویډیو کې ګورئ چې زموږ کور ته کوم دوه ملمانه را روان دي او کوم دوه ملګري را روان دي هغې به هم تاسو سره ملاوم راځئ چې د روجماتي پروګرام چا موسم ډېر زیات ښکلی دی ماشاءالله څلور ورځې چوټیان هم تېرې کړې نو تش بارانونو او نن جو کې کار لتلو نو تک شین دی او خښسته موسم دی اور اوس پرلیم را روان بوټی موټی چې دیش نکیږي د خیره سره نو زمونږه چاول هو تیار شوی دی او ور سره چکن دا عموم تیار شوی دی دا چې زمونږه زدران صاحب په کور کې نو هغه پخ کړی دي چاول یې مغه پخ کړی دي او چکن هم هغه پخ کړی دی نو مونږ به اوس چې دی ورته پخو پکوړې به ورته پخې کړو لږ غونته کې او سلاد ملاد به ورته وکړو او ورپسې را تېر شه بلا دې واخلمه روټۍ به ورته پخې کړو دا کار به ورته مونږ وکړو نور سالن نو پاو خلاص کړو کار او شازیب وعلیکم السلام جوړ تازه برابر شازیب خان څنګه خیر ده شکر خیر جوړی برابر طبیعت ته خره وخت سات روجی موجی څنګه تیریږي روجی خیر ون روان دي درته دا د کمی خوشاله ویډیو ده الله که ته جوړ ډیر خراب کړی یارا مړ یار مګه وکړه دا د دې خوشاله چې دا خسته شوی صحیح شوی یا ته خراب شوی به مته روجې ظالم خراب شوی و چې د کې د نه جوړ کړي اسیم د بنگړو بار و مکمل ډیر خان د مرو اجازه پوي چې بیا دا خلک کوئی وي تاسو روجې نه دي صحیح پوي چې دا مو وخت می تر میسج کړو کړي ته سبا روان دي ښا او ماته میسج کړو څنګه روجې دي څو کوخره مو زده تسمې نو دا ویډیو د دې په خوشاله کې چې د خیر سر روجی مرو پرو ختمې دو کی او نن زموږ کور ته یو دوه ملمانه را روان دي نو مې زاغي بم په دې ویډیو کې راوړم خدا ملمانه دا وجه ویډیو شروع شوه او کنه هغه نور د بدري ویډیو غانه خو مې وکړو ډیلیټ بم مې کړو مې در ولا لا په مې ویډیو غانه جوړی کړو شوټ کې دا روجی په لنی ویډیو ورزره پرته لا غي نه دا ډیلیټ کړی مې دا ها دا وځه دې ویډیو غانه دې نه سم پیدا دا خیر دا نن ویډیو به اپلوډ کوو به صحیح انشاء الله نو ګورو چې اپلوډ کې او کنه اپلوډ صحیح ده صحیح ده دې سي صاحب شو پیره چې شازیبا سور نور ولاړ دې کنه او شازیب مارکیټ ته روان کړم وی راځه مارکیټ ته ځو مې ولی مارکیټ ته ځو وی خرچو کوي هغه ملما چې کم را روان دی هغه کې یو ملما دی وی داغه پروت چاټ ډیر زیات وخت هم ده سیدا سم دښمن دی خو خو نه سم دښمن دی خو خو نه سم دښمن دی پوه شئ نو بس داغه د وځ مارته خزر اعظم مارکیټ ته بلاړ شو مې پروت براوا خلو مې پروت چاټ بجوړ کاغه یو د پروت دښمن خو تللی دی پاکستان ته دوه تللی دی دوه تللی دی او بل را پیدا شي او بل چې دی هغه سم دښمن دی نو مې زر آزاد پروت چاټ بروړو راځي چې مارکیټ ته ور یو زدا شنه دی ا دنر پسې به سی واش نه دی او دا غټ شنه دی دا واړه شنه دی او دا سره غټ دی کنه زه هم چرته نه دار اوالي دا تر وای او دې سپټ نه لګي او دا به ته خی رنگ مخه دی وانګور به خی ډېر دې د اسره سره انګور خوختي غټي غټي علي چې صحیح دی همدار حواله پر همدار حواله او دا خدي دا لک سره دي اها دا خشه نو سره سره دا سره سره سیوان شازې دا سره سره راخلو اخر چی دی شروع کړی دا سره سره سیوان ښا دغه شو سیوان شو سیوان شو وګو با شازې به دغه را واخلو کیک نه ډبل ډوره ډبل ډوره راخلو زه ته تاله یو شیز جوړو ما ښا بل اورز دا دغه پورز دا غینه به مخ کې نه غواړي دا
د اتوار پورز باندې یا د هفته پورز باندې به تر د جوړو خو چې لګ سیډ دا صحیح ها او دا را واخله دینه بدل دا شی وی نه تاسو دینه بچ ز س شی جوړو ما غو ویډیو هم ز تاسو ته بیا دا ګورو باندې عمران خرچه را باندې کې کې وین ته بیا راز آزاد بو وینې خرچه بو وینې خانور پکې ساتي یا انار را واخله یو دوه دانې پیزا قروانه شو کنه مونږه مارکیټ ته لاړو میلمانه کور ته راغله میلمانه مارکیټ کې ولاړ دی گیټ نه کولاوی کې پروټین مونږه کړو گیټ تاسو نه کولاوی گیټ ورته راځه راځه چې زر زر دا سودا واخلو چې ور شو هغه میلمانو دا وګوره دا سر سر انار سر سر انار روپوي کې شازیبا او غټ غټ په کته دی کنه دا سبا ور واچو دوه دانې دا دی وګوره نه مړه دا شین دی رامي ټول په هغه خخ خته پټ کړی شازیبا دا صحیح ہے کنا نہ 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 صحیح ہے صحیح تا کم پوسٹ کی ور کیا چے خود دے دانے ب پکیا چے پوٹے کی تے ہم گورے کنا تے اسی دا سر سر پوٹے کی کھوک دی پیسے تو ور لمبا دا دانے ما بد بڑی دے خرچے و کا کوپرا ب پکیا چے نہ کوپرا بچا دا کی مارا چاٹ کے خلق چے کوپرا شازے با دانے وے کانن تو جوڑے عثمان کیلے کیلے آو دا کولور آوالا یو یو درزن راواله مړه بس خرچو کا برو کیسه ورانه شو دا کیسه خود ورانه شو هر سم سره واسو کینه پکی جړې دي نو سکیله تا لګه کم سر پیدا کم ته بس گپ لګې په دې پتا چې برند راځي هوټل به یو رقم کړي به راځه کیله راواله زدا شنی روانه لې از جړې راواله دا په کنیا نه دي کنه دا په کنیا نه غل ازمت دکان کې ملایيږي سودی دو چار چھ ستا ستا تین دس ایک بس لس ایک آو رازا نو الوگان ٹماٹر پیاز گوپیان الگ گوپی گو رکھ گوپی گوپی خوش تھا کنا شازی بدا خوش کارو شو کنا گوپی بھائی اسو ابل اور اس بے قیمہ کے پوخ کو آو پہلے بادرنگ بادرنگ ماما راواخ لبادرنگ بدرنگ راوا پہلے او باد بدرنگ راوا مارکیټ کې چې پہلے لاندې شیز ګورې لاندې خېخي برې غ ټوکو ټکارو بده کته داد شازی بخیار تو ده ها سړی او خيار شوی د مونږ سره ګل بل نه دی دی کنه یو حدور بسراوا لا وا بس نور په کې سم ګور راز د وړ ډیر دی ټماټر شته دی با تینګنم شته د پکوړو د پارا بس راز اوس دغه راواله ګوپې راواخلې او پلاستک راواله پہلے ورشه تو دو پلاش تک راوالا نن پہ گوپے راخلم بل اور رزب پہ قیمہ کے پخوما قسم پختے تے بئی او وستا پوش وی غوا خولا ووڑی را ووڑی او غوا خا ووڑی را ووڑی او غوا خا تے گوپے را واخل چ کم پس پانی کمی اگر را واخل یہ رن میں نہ راوس لو کنا اگر تے دا پانی شو کولے اگر زل دا پانی دے سی لری کلا کس سی سنگ مالر کو دا تشت خپل مخ تے نا بس بس دا غشتہ تی مت شو بس بس شیر واغ سوال تا تول کله کمرا لو یارا قسم پختل تا خدر باندې دا پانی مخر سی تال تا ریڑے کې پانی لگو تے ورول چر باندې کې در باندې زور رسی دل تم زور رسی کنا یو ډیر دے کنا یو او بس قیمه بشی ور سره رازا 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 بس تنا وخت دی اغه مل منول و پکوڑی می کوڑی په خول غواړي دا چاټ بم کول کو غواړي بس استم دے پروڑی کې گوپے پروڑو کې گوپے لا خو خشه دی رازا دا مارکیټونه دی تاسو کته شي خو چې چا سره پیسې وینا غوي راځي تش جیب والا مرازی لکه زما ما ځان سره خزانه راولته دا وای خرچه کوا خرچه کوا خرچه شازه بد دې هر ته ثواب ملاوي کی پوي شو نمڑ بنانا صحیح نہ اسٹرابری والا را والا سنگا اسٹرابری سر شور سرا پرے گا اسٹرابری سر شور سرا وسٹابر وسٹابر نہیں دا اسٹرابری دا پے دے شی راز دا اسٹرابر را واغ لے چی زبس تے پے او تما گورا نیک نیک دا کو جنا دا پوی شدا لارو جا منگا چے دے پخپل و حل و زلو کی کامیاب شو او سودام را واغشتا اس کور تا نیخ پنیغ زو چو اغا ملمانو لخ
شینا هم رواز دل دا بسیت کولم غاری دا با پا کولم غاری دا سلات و دا او دا فروت مروت با دا فروت چارت با جوڑولم غاری دا قسیم پا کشتا دیا و کنم خودم مرسر راتو لکی وی دو شا پری دو ظالم شو خرچه دی کرده ها ایتا پوز کم دی چارت فروت کچی دی کنه فروت چارت کچی دی خا دیکی خلق شاعت ها چی شاعت ها دا با دی مینوالو نا تپوسو کم مینوالو دا سخکتا کمنٹو کئی چی دی فروت چارت که خلق شاعت ها چی کنا چی نن بے پاکی منگا واچو چک وی کو نه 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 خلکو ته وایو چې مونږ در باندې شات والا فروټ چاټ خورو پوه شوې نو فروټ چاټ کې چې دی نن مونږ شات اچو او تاسو به بیا کمنټ وکړئ چې دې کې څوک شات اچي که نه اچي خو راځه چې زر ځوله که نه بوټو ته وګوره یار هر څه شنه شوي دي شازیبا السلام علیکم سلامونه سلامونه ټول تاسو ویلکم ویلکم ډیر مو د فاس جاگیر خان څنګه چلې جاگیر خان څنګه ښه جوړ تازه برابر جاگیر خان څنګه چلې ښه جوړې برابرې طبیعت ښه دی وخت سات په خیر را رسیدې لاره کې خو څه تکلیف نه ښه لاره کې خو څه تکلیف نه لاره کې تکلیف دا وکړه روزه ګرار وه روزه ګرام بیٹا سیوا کړی دلته ها بس ښه وو پر څنګه باندې اوس بونی باندې اوس بونی باندې ماتي زمونه خیر دې دا پکې راځه وانا خیر کوا دانه تی چا دانه کې او کنه چې کله په خې بیا خو خامہ خا کله کله سړی زړه ورته تخنیږي پوه شوې برو ما خو پهل ځل پر چار دل کو ما مالې چانر راځي بس قسم دې جوړ کو خاغه دې چار دې خکور دې ودانو قسم دې جوړ نه کوم دین چار خکور دې ودانه زادران سه زادران سه بس مونږه چرک پخکړی روجي پخکړی هغه بو خورو او اوس پکوړې په خو دا خیر سره پکوړو سیستم تیار دې بس اوس به سیر پړول وړ نه ټول سیستم خو برابر روان دی شازیبا تکړه شه ورته تکړه شه تکړه شه چې وي ته ولې لیټ شوې دا راته ووایه نه لیټ راځم مله شټ روزه به دغه روزه به دغه نشته پته و چې میلمانه راغلي دي کارونه برا باندې کوي راشه دا ښځه چې لږ لیټ لاړ شمه که نه ماشاءالله کور کې داسې کوکان دي چې زما ته ضرورت نشته شازیبا دا خو دی هغه بورډ بازار والا کار وکړه شازیبا په پیلا ځلې جوړو ما خبزې رنګ شازیبا رنګ یو دی ښه ډیر مو بس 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 پیلا ځلې یو کالا وای واسکا وای او شاتو اوه ماشاءالله ماشاءالله شاتو ګوره شات دا خراب پښمنی نه مخه بل ډیر باندې ورلندرو بس بس دا دوه چمچې ډیرې دي بس ته بس ته بل ډیر خرچه په مکه بس دعا کوم چې اوس ته ورو ته واري کومره کې کلو کې نه مړ شو مړ شو څنګه وا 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 دا نن سره خبر اور دا نن سره مين منو نن برکت را وړه کنا اے د سی برکت را وړه ماشا الله چې سم برکت جانګیر دا و کنه خیر سره یرا دستانه برکت دا و موږ و وړو دې روزه کې یالا پاتین دا کلو دې پاتو دا امین یالا سالو دا مافي کې یالا څه پاتې و شي دا مافي کې امین الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا یا زه ډیر ګرم ګرم تاوی گیو دا شین اوه جان جان خوشی وګوره جانګیرا بالکل تیار ہے در لراول چې بس سره په اوخره یا فکر دې بر پرې دي من مدو سره دې الله امین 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 وا وګوره شازی بروست راول له تاسو دواړو له سپیشل په پلیټونو کې راول ها
کار دی غټ شه زیبا غلط کار وکړه ما په لټینا ټول ورته یو زیات نه کړ ټول به ته واچې د پروبلې چاته دا کوونه نه پرې وته راوته بس دې کېم چل لګانا ته پوه نه شو دا په لټینا چروړل انګیرا خ جوړ دی یاره شازیب جوړ کړی او پړومبی زله جوړ کړی خا ادا فروٹ چاٹ دشمن ہوتل یہ کلی تا نا چکلی کی چکلی کی واس خوری کنا بخری یار جہانگیرا رنگ خشا وی دی ریاض رنگ خشا وی او تھینک یو برو تھینک یو جہانگیر خان ډیر وخت بعد راغی زمونږ خواله نو بس پروګرام را جوړ کو خپل گپ شپ مو لګو نو ډیر خوند وکړو سملګري پکې مسکو چې امیر خان فریدی مو پکې مونږ سره عظمت خان مو پکې نو زخیر الله دې خیر خیریت راولي نو او نور بس مونږ خپل روز جماعت وکړو ډیر خوند وکړو روزے ہم دا خیر سر بس پا گو روزے پاتے شوئے نو اللہ دیو کی چلا پاتے شوئے کی کمیں روزی تی دام را باندھ پا خیر خیریت تیرے شی نو تر بلی ویڈیو پوری منگل را کی اجازت دا اللہ پامان